دغه ماسک په واسطه د مخ زوړوالي ګونځې له منځه یوسئ. مخکې له دې چې د طریقه تاسو ته در وښیم، که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب، د ویډیو لاندې سور د سبسکرایب نشان ووهئ، په خوا کې د بل یا ګنټې نشان باندې کلیک وکړئ، بیا پال باندې کلیک وکړئ او دا ویډیو در سره شیر کړئ. دغه ماسک مو هم پوستکی سپینوي او هم د مخ د زوړوالي ګونځې له منځه وړي. د دې ماسک د جوړولو طریقه، لومړی په متوسط اندازه سره یو کچالو یا الوګان چې ورته وایي یو دانه متوسط کچالو راواخلئ. له دې څخه د پوستکی لرې کړئ، بیا د تراشک په واسطه میده ترش کړئ تر څو ښه میده جوړ شي. په پای کې د دې ترش شوي کچالو څخه د کچالو اوبه وباسئ او د دې څخه یې جدا کړئ. دغه کچالو مو کله ترش کړه، دا ترش شوي برخه یې په یو لوښي کې واچوئ او د دې څخه اوبه وباسئ او بیا یې په بل لوښي کې واچوئ. د ترش شوي کچالو په واسطه کولی شئ مخ صفا کړئ. همداشان د دې برخې څخه کوم چې دا ترش شوی دی، دې څخه مو کومې اوبه ایستلې دي، دا مو بیا پوستکی وهل کېږي. د میده کچالو په واسطه مخ په دې ډول صفا کړئ. لومړی یو لوښي ته دغه ترش شوی کچالو دوه کاشوغې واچوئ، دې سره دوه کاشوغې ماستې هم یو ځای کړئ، ښه یې سره مکس کړئ تر څو سره ښه ګډوډ شي. د دې وروسته به دغه ماستې او د کچالو دور شوی کچالو مې چې ښه سره مکس کړئ، بیا یې په مخ باندې ووهئ. د دوو څخه تر درې دقیقو پورې په دې باندې خپل مخ مساج کړئ. د هغه وروسته په معتدل اوبه باندې خپل مخ ومینځئ او بیا خپل مخ وچ کړئ. د زوړوالي ګونځې د منځه وړلو لپاره د دوه کاشوغې د هغه اوبه چې د کچالو څخه مې ایستلې وې یو لوښي ته واچوئ، دې سره دوه کاشوغې نرۍ وریجې چې د څخه هم پوډر شکل جوړ کړئ، میده یې کړئ، دوه کاشوغې دا هم ورسره ګډ کړئ. یعنې په ځانته لوښي کې دوه کاشوغې د هغه کچالو اوبه او دوه کاشوغه میده شوي یا ترش شوي یا میده شوي د وریجو پوډر. د دې سره یوه هګۍ ماته کړئ، د دې څخه د سپینو باسئ، د یوې هګۍ دغه سپین هم ورسره ګډ کړئ. دا درې وړه ښه سره ګډ وډ کړئ، یعنې دوه کاشوغې د کچالو اوبه او دوه کاشوغې نرۍ وریجې چې پوډر شکل وي میده شوي وي او دې سره د هګۍ سپین ټول ښه سره ګډ وډ کړئ تر څو ښه ګډ وډ شي، ښه سره حل شي. د استعمال طریقه، یعنې اول مو مخ د ترش شوي کچالو د کوم څخه چې اوبه ایستل شوي په هغه په مخ باندې ماساژ کړه، بیا مو ومینځه، بیا مو وچ کړه. اوس نو د دې محلول په واسطه خپل مخ غوړ کړئ، د شلو دقیقو لپاره یې پرېږدئ. وروسته د شلو دقیقو یې خپل مخ ومینځئ. نو د دې وروسته خپل مخ په زیتونو تیلو هم غوړ کولی شئ یا د بادام په تیلو په واسطه خپل مخ غوړ کړئ. دغه طریقه په هفته کې درې ځلې یا دغه ماسک په هفته کې درې ځلې کارولی شئ. په دې سره به مو مخ ښایسته سپین شي او هم به مو د زوړوالي ګونځې له منځه لاړې شي. ویډیو کتلو څخه نړۍ مننه. که چیرې مو ویډیو خوښه شوې، درسره لایک یې کړئ او دا د پښتنو ملګرو سره هم شیر کړئ. که کومه پوښتنه لرئ